څه وخت هم تاسو موږ الحمدلله د خوراک له بهر رستورانت ته لاړ شو. نو موږ غواړو چې یو ښایسته ځای دې وي، ښه غوښه دې موږ ته میلاوه شي او موږ تپوس کوو چې دا مالک یې څوک دی او دې صفا دی او که نه، چې پخلی به څومره وخت اخلي او موږ ته به څه وخت صرف کیږي. تاسو او ستاسو ماشومان ښه ښایسته خورئ او ویټر بیرته راشي او پوښتنه کوي چې تاسو ضرورت لرئ او که نه. ځینې وخت تاسو شپې هلته ناوخته پورې ناست یې او تاسو ټول خوراک خوړلی هم نی او بیا هم تاسو وایئ چې زه موړ شلم، راځئ چې ځو. تاسو خو حلال وخوړو، خو تاسو بیا هم یو غلط کار وکړو. تاسو چېرته فکر لرئ چې هلته کوم ویټر کار کوي هغې له هم کور ته تلل دي، هغه هم ستړی کیږي. نو تاسو ته پکار و چې تاسو به هغوی کار به لږ اسان کړی و، هغوی سره به مرسته کړې وه او خپل ټیبل به صفا کړی و، لږ شیان به زیاته کړي وو. نو تاسو خپل ماشومانو ته هم دا خبره زده کړئ چې دا خلک کوم کار کوي دا ډېر ګران دی او دې کې ډېر خواري ده. نو موږ ته پکار ده چې موږ هغوی احساس وکړو چې موږ سره دا ټول آسایشونه شته، نو د دې معنی دا نه ده چې موږ هغوی نه بهتره وو. او تاسو ماشومانو ته دا هم زده کړئ چې هغه ویټران تاسو نه مشر دي، نو کله هم هغوی راشي نو تاسو اول سلام ورته وکړئ او هغوی د خدمت لپاره مننه وکړئ او که تاسو نه څه خوراک پاتې شي نو هغوی ته ورکړئ. نو دا د ټول اخلاق خبرې دي. نو دا شیان خطبې ته اړتیا نه لري، دا زموږ ټولو دننه کېدل لازمي دي. دا واړه د اخلاق خبرې دي چې کوم په اړه موږ سوچ هم نه کوو چې موږ سره کله هم څوک خبره کوي نو موږ ته پکار دي چې هغې سترګو کې ګورو او اورو چې هغه څه وایي. څنګه چې ځینې وخت تاسو چا سره خبره کوئ او هغه خپل فون کې دومره ورو کړي چې هغې ته احساس هم نه وي چې تاسو څه وایئ. نو دا د اخلاق واړه خبرې دي چې کوم ډېر اهم دي چې تاسو سره څوک خبره کوي نو تاسو واورئ چې هغه څه وایي. خو اورېدل داسې نه وي چې تاسو بل ته دا احساس ورکړئ چې تاسو هغې خبرو نه بور کیږئ. هغوی کله هم تاسو سره خبره کوي نو تاسو هغوی ته دا احساس ورکوئ چې زه ستا خبرو ډېر خوند اخلم. نو دا هغه شیان دي چې کوم زموږ رشتو باندې اثر اچوي خو موږ دوی لا هم نه پوهیږو.